بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر درس کې خالص مواد په دوه برخو ویشل شوي، ایلیمنټس یا عناصر او کمپاونډز یا مرکبات. راځو اول د عناصرو یا د ایلیمنټس برخې ته. عناصر هغه اساسي لومړني او ساده مواد دي چې شاوخوا محیط یې زموږ احاطه کړي. په ساده وسایلو نه تجزیه کیږي، بلکې په عصري فزیکي او کیمیاوي وسایلو د تجزیه وړ وي. مثلا که چېرته موږ یو عنصر وغواړو چې دا تجزیه کړو په بل عنصر باندې، نو دا په ساده وسایلو مثلا د حرارت په واسطه باندې، د فشار په واسطه باندې، د برق په واسطه باندې، یا هغه وسایل چې موږ سره په لاس کې دي، نشو کولی چې نوموړی عنصر تجزیه کړو او په نور عناصرو تبدیل کړو، بلکې دا په عصري فزیکي او کیمیاوي وسایلو تجزیه وړ وي. عصري فزیکي او کیمیاوي وسایل لکه هستوي ریکټورونه دي، کې کولی شو چې یو عنصر په هسته باندې ذره وارده کړو او له هغې څخه نور عناصر لاسته راوړو چې دا به انشاءالله په هستوي کیمیا کې وڅېړل شي. عناصر جمع ده، مفرد ته عنصر ویل کېږي یا ایلیمنٹ. ایلیمنٹ یا عنصر داسې تعریف کو هغه خالصه ماده چې د یو ډول اتومو څخه جوړ شوي وي یا اتومونه یو ډول هستوي چارج ولري. دا د عنصر تعریف شو. د عنصر یا د عناصرو طبقه بندۍ په هکله تاسې په مکاتبو کې مفصل درسونه لوستي. دارنګه د عناصرو دوراني جدول مو لوستي، نو تاسې باید د عناصرو دوراني جدول ته مراجعه وکړئ او په مکمل ډول یې یاد کړئ، ځکه د عناصرو دوراني جدول یا پیریډیک ټیبل آف ایلیمنټس د کیمیا لپاره کی آف کیمستري ده یا د کیمیا یو کلی ده. که چېرته تاسې غواړئ د کیمیا مضمون ته داخل شي، نو ستاسې په لاس کې باید کلي وي، او کلي د عناصرو دوراني جدول دی. او که چیرې تاسې د عناصرو په دوراني جدول نه پوهېږئ یا مشکلات سره لرئ، نو په راتلونکي درسونو کې به حتما د ځینو نیمګړتیاو یا ځینو مشکلاتو سره مخامخ کېږي. زما ستاسو نه توقع او هیله دا ده چې دغه د عناصرو دوراني جدول په خپلو تیر شوو کتابونو کې یو ځل بیا تکرار کړئ او ویې ګورئ. که چېرته ځینې مشکلات پکې وو، بیا کولی شئ ما څخه پوښتنه وکړئ، یا د وټساپ د لارې یا د موبایل فون د لارې کولی شئ ما نه پوښتنه وکړئ. د عناصرو دوراني جدول نه مخکې کله چې عناصر وپېژندل شو، د علماو سره دا تشویش شو چې دا اوس څنګه طبقه بندي کړو، ځکه عناصر یو عالم نه دي کشف کړي، بلکې ډېر علماو په دې کې کار کړی. که چېرته مونږ د هر یو عنصر په تاریخچه باندې خبرې کوو، د هغوی په خواصو باندې خبرې کوو، نو د هر یو عنصر نه یو کتاب لیکل کېږي. نو دغسې یو تشویش علماو سره پیدا شو چې دې لپاره باید موږ یو کلاسیفیکیشن یا طبقه بندي جوړه کړو. نو په لومړي وخت کې د لوازي عالم لخوا نه عناصر د فلزاتو او غیر فلزاتو په ډول باندې طبقه بندي شو، خو هغه وخت سره شبه فلزات او نوبل ګیس یا نجیبه غازات نو پیژندل شوي. دغه نظریه یا دغه طبقه بندي رد شوه. دارنګه د دوبرینر عالم لخوا نه طبقه بندي جوړه شوه چې په هغې کې به یې 3 عناصر طبقه بندي کړي، اتومي کتلې به یې راخیستلي، په 2 به یې تقسیمولي. کومه کتله به چې د کوم عنصر وه هغه به یې په د 2 عناصرو منځ کې کېښودو. په دې کې هم ځینې نیمګړتیاوې وي، مشکلات. بالاخره دا نیمګړتیا هم را برسېره شوه
لدې نه وروسته د نیولینز په نوم باندې عالم د عناصرو دوراني جدول د خواصو مخې طبقه بندي کو چې په هر یو دوره کې به اته عناصر کې خودل چې د اوکتالا یا د اته قانون په نوم باندې عناصر د خواصو مخې طبقه بندي کړه. په دې کې هم ځینې نیمګړتیاوې د هغې نیمګړتیاو پر اساس باندې دغه طبقه بندي هم رد شوه. ورپسې په یو وخت کې د لوترمایر او مندلیف لخوا نه د عناصرو دوراني جدول طبقه بندي شو چې په پیریود کې اتومي کتلې او په ګروپ کې خواص په نظر کې نیولي. هماغه چې مندلیف خپل ترتیب کړی جدول نړیوال اتحادیې ته وړاندې کړو، د نوبل جایزه یې پکې واخیسته او د لوترمایر د عناصرو دوراني جدول هم داسې پاتې شو. د مندلیف په جدول کې هم ځینې نیمګړتیاوې او ځینې خوبایي وي چې دغه نیمګړتیاوې د هنري موزدي عالم لخوا نه وپېژندل شوې او رابرسېره شوې او بیا دغه دوراني جدول چې اوس periodic table of elements نومیږي د هنري موزدي لخوا نه په پیریود کې اتومي نمبر او دانګه په ګروپ کې خواص پر اساس باندې طبقه بندي شوی. نو اوس دغه د عناصرو دوراني جدول چې د periodic table of elements په نوم یادېږي دوه ډوله کرښې لري یا دوه قسمه قطارونه لري. یو ته ویل کېږي افقي قطارونه یا افقي کرښې په دې شکل باندې، او دوهم قسم یې عمودي کرښې دي یا عمودي قطارونه دي. د عناصرو د دوراني جدول طبقه بندي هم تاسې په مکاتبو کې لوستي. زه صرف د یو تکرار په شکل کې په لنډ ډول باندې تاسو ته واضح کوم، تاسې کولی شئ بیا نور په خپلو کتابونو کې په مفصل ډول باندې ولولئ. په افقي قطارونو کې یا په افقي کرښو کې چې دې ته پیریود یا دوره ویل کېږي عناصر ځای په ځای شوي دي چې اووه پیریوډه دي. په اول پیریود کې دوه عناصر، دارنګه په دوهم پیریود کې اته عناصر، په دریم پیریود کې اته عناصر، څلورم پیریود کې اتلس، پنځم کې اتلس، شپږم او اووم کې دوه دېرش عناصر دي. دارنګه په ګروپ یا دسته چې ورته ویل کېږي یا عمودي کرښې یا عمودي قطارونه دي. په دې کې عناصر دوه قسمه طبقه بندي شوي یا دغه ګروپونه په دوه برخو ویشل شوي. یوې اصلي ګروپونه دي چې د A په توري ښودل کېږي، او دوهمې فرعي ګروپونه دي چې د B په توري باندې ښودل کېږي. نو د ګروپ په اساس دوه قسمه ګروپونه لري، اصلي ګروپونه، فرعي ګروپونه، د A ګروپ عناصر او د B ګروپ عناصر. د A ګروپ عناصر یا د A ګروپ په اتو برخو باندې ویشل کېږي یا اتو ګروپونه لري. دا اول ګروپ، دا دویم، دریم، څلورم، پنځم، شپږم، اووم، اتم. په اول ګروپ کې تاسو ګورئ چې هایدروجن، لیتیم، سودیم، پوتاشیم، روبیدیم، سیزیم، فرانشیم عناصر شامل دي. دارنګه په دوهم ګروپ کې چې بیریلیم دی، مګنیزیم دی، کلسیم دی، سټرانیشیم دی، باریم دی او راډیوم دی. همداسې په ترتیب باندې به اساسي د هر یو ګروپ کاغه اصلي دي یا فرعي دي، خو زیات فوکس به تاسې په اصلي عناصرو باندې کوئ، او په فرعي کې به هغه عناصر چې وروسته انشاءالله موږ په بایوجینیک ایلیمنټس کې وایو چې په روزمره ژوند کې زیات اهمیت لري یا په طبابت کې زیات اهمیت لري، په هغې به ډېر فوکس کوئ.
دا به تاسو یادوئ. همداسې په ترتیب باندې د دریم اصلي ګروپ عناصر، څلورم اصلي ګروپ عناصر، پنځم، شپږم، اووم او اتم. دارنګه د دوی اتومي کتله، اتومي نمبر، خواص، موقعیت دا به اساسیات وي. دا یو څو اتلس عناصر دي. د دې ټول یادول یو څه ستونزمن یا مشکل کار دی، خو موږ په هغه عناصرو مخکې ویلي چې فوکس کوو چې طبي ارزښت ولري یا په روزمره ژوند کې زیات د اهمیت وړ دي، چې هغې ته بایوجینیک ایلیمنټس ورته ویل کېږي یا بیولوژیکي عناصر دي چې زموږ استاد په روزمره ژوند کې اهمیت لري، تصویر کړل شوي دي. خو په دې کې هغه عناصر چې په کومو کټګوریو کې زیات د اهمیت وړ دي ما کلاسیفیکیشن کړي دي او دلته مې په سلایډ کې تاسو ته تهیه کړي دي. نو مخکې له دې چې په بایوجینیک ایلیمنټس باندې وغږیږو، مخکې مې تاسو ته د عناصرو تعریف وکړو. مفرد ته ایلیمنټ ویل کېږي یا عنصر. نو عنصر تعریف به ستاسو یاد وي چې هغه خالصه ماده چې د یو ډول اتومو څخه جوړ شوي وي یا اتومونه یو ډول هستوي چارج ولري. خالصه ماده دا چې نور مواد په ځان کې باید ونه لري، او یو ډول اتومونه مطلب دا چې اتومونه وي ټول یو شان وي. فرض مثال سوډیم دی، که تاسو په هر ځای کې سوډیم ګوري دا به یو ډول یعنی یو قسم اتومونه به لري. داسې نه چې په یو ځای کې به اتومونه یو قسم او په بل ځای کې به بل قسم. نه، داسې نه ده، بلکې ټول اتومونه به د سوډیم یو شان وي. د هغوی خواص، اتومي نمبر، اتومي کتله او دارنګه تعاملات ټول به یو شان وي. یا وایو چې اتومونه یو ډول هستوي چارج ولري. مثلا موږ تاسو وایو چې سوډیم هستوي چارج په هسته کې د کوشش کوي چې اخیری مدار څخه یو الکترون وبري. نو چې کله په هسته کې دا 11 پروتون لري او په مدار کې 11 الکترون لري، نو که چیرته د مدار څخه یو الکترون ورکړي د دوی هسته مثبت یو چارج وي. نو همیشه لپاره به تاسو چې سوډیم ګوري مثبت یو چارج بلري، هسته به مثبت یو چارج وي. داسې نه چې د سوډیم هسته دی مثبت 2 چارج شي بل ځای کې، په بل ځای کې به مثبت 3 نه، بلکې ټول به یو قسم هستوي چارج لري. راځو هغه عناصر چې په روزمره ژوند کې یا په طبابت کې زیات د اهمیت وړ دي، په هغې باندې خبرې کوو. بایوجینیک ایلیمنټس دي هغه عناصر چې په ژوندانه کې ډېر مهم دي. مختلفو کتابونو کې راخیستل شوي، خو ما په کټګوریو باندې ویشلي، په څلورو برخو باندې ویشل شوي دي. یو کنوپوس کلمه کې راجمع شوي دي. دا تر ټولو مهم کیمیاوي عناصر دي چې اکثرا یا زیاته برخه بیولوژیکي مالیکولونه جوړوي. دغه عناصر کاربن دی، هایدروجن دی، نایتروجن، اکسیجن، فاسفورس، سلفر. دغه شپږ عناصر داسې عناصر دي چې اکثرا د انسان په وجود کې یا د بیولوژي د نګاه نه هغه اهم مالیکولونه جوړي یا بیولوژیکي مالیکولونه جوړي. که چیرته دا نه وي نو د انسان وجود نشته. فرضاً همدغه کاربن دی زموږ اساسي د وجود زیاتې برخو کې موجود دی. عضلات دي، دارنګه نور ډول ډول مالیکولونه دي، فرضاً پروتینونه، کاربوهایدریت، شحمیات، پروتینونه، ویټامینونه په خپل ترکیب کې د کاربن عنصر لري. همداسې هایدروجن
نایتروجن، اکسیجن او ځینو کې فاسفورس او سلفر. دارنګه sometime important elements دا هغه عناصر دي چې ځینې وخت ورته اړتیا لیدل کېږي، یعنې ځینې وخت اړین وي. هغه عناصر برون، فلورین، سیلیکان، سیلینیم، سټرانیشیم، ایوډین دي. دغه شپږ عناصر کله کله دې ته اړتیا لیدل کېږي چې باید انسان یې واخلي. دارنګه میجور آیونز درېمه کټګوري هغه عناصر دي چې هغه کیمیاوي عناصر چې په زیات اندازه د آیونونو په ډول په بدن کې فعالیت ترسره کوي. هغه عناصر هایدروجن دي، سوډیم، پوټاشیم، کلشیم او کلورین دي. دغه پنځه عناصر د انسان په وجود کې د آیون په ډول باندې خپل فعالیتونه ترسره کوي. آیون به انشاءالله په راتلونکي درسونو کې خبرې کوو چې آیون څه ته وایي. څلورم قسم هغه عناصر دي چې د کوفاکټور په ډول باندې یا کوفاکټورز کی میټالز ان ارګانیک کمپاونډز. هغه کیمیاوي عناصر چې د کوفاکټور په ډول رول لري یا د فلزاتو کلیدي رول د انسان په وجود کې د عضوي کمپلیکسونو په جوړولو کې مهم رول لري. که چېرته نه وي نو د انسان په وجود کې عضوي کمپلیکسونه بیا نه جوړېږي، او چې کله عضوي کمپلیکس جوړ نه شو د انسان وجود هم نه جوړېږي یا انسان وجود د ځینې مشکلاتو سره مخامخ کېږي. یوازې د انسان نه بلکې د نورو نباتاتو یا د نورو ژوندیو موجوداتو په وجود کې هم د عضوي کمپلیکسونو په جوړولو کې رول لري. دغه عناصر مګنیشیم، وینادیم، کرومیم، منګانیز، آیرن یا فیریوم اوسپنه، کوبالت، نکل، کپر، زنک، مولیبدینیم. ګوري که چېرته اوس د انسان په وجود کې اوسپنه نه وي نو هیموګلوبین نه جوړېږي، او چې کله هیموګلوبین جوړ نه شو د انسان وجود د مختلفو ناروغیو یا د مرګ سره مخامخ کېږي. دارنګه که چېرته په نباتاتو کې مګنیشیم نه وي کلوروفیل نه جوړېږي، او چې کله کلوروفیل جوړ نه شو غذایي مواد نه جوړېږي. په همدې اساس باندې که د هر یو عنصر باندې موږ تاسې فکر وکړو او د دوی په استعمال ځایونو باندې خبرې کوو نو بیا موږ ته دا ثابتېږي چې دا د انسان په وجود کې څومره اهمیت لري. یعنې مطلب دا چې دغه عناصر یو بیولوژیکي اهمیت لري او تاسې ته پکار دی چې د دې هر یو عنصر کیمیاوي خواص، فزیکي خواص، اتومي نمبر، اتومي کتله باید یاد کړئ. دارنګه د عناصرو د دوراني جدول په کوم پیریود کې او کوم ګروپ کې پروت دی. په ترتیب باندې همداسې اولنی کټګوري، دوهم، دریم او څلورم دا ستاسې ټول یاد وي. تقریبا څو عناصر دي؟ شپږ عناصر دا شو، شپږ دا شو 12، 14، 14، 15، 16، 16، 18، 19، 20، 21، 22، 23، 24، 25، 26، 27 عناصر. ځینې کتابونو کې 28، 29 لیکي، خو دغه 27 عناصرو خواص او دارنګه اتومي نمبرونه، کتلې او د دوی د عناصرو د دوراني جدول په کومه برخه کې شامل دي دا به ستاسې یاد وي. د دې نه وروسته به چې کله تاسې عناصر وپېژندل بیا به د مرکباتو برخې ته راځو. خو د مرکباتو د برخې نه مخکې دلته موږ یو تعریف وکړو چې هغه خالصه ماده چې د یو ډول اتومو څخه جوړ شوي وي. دا چې د مرکباتو اساسي برخه عنصر دي یا عناصر دي، نو د عناصرو اساسي برخه اتومونه دي. نو په راتلونکي لیکچر کې به انشاءالله د اتوم په هکله خبرې کوو چې اتوم څه ته وایي او د څه شي نه جوړ دي او دارنګه د هغې مربوطه برخو باندې به خبرې کوو.